نن مو مسلمان د خپل ورور حق دباو، نن مسلمان د خپل خور حق دباوي، نن مسلمان سره کې د وندار حق سره پیسې کې راغی وجنی خور کوي خور د بلاشي په خورونه بلاشي دانی ور کوي چې ته وو زموږ بلا درون نه سالي شرم درنه درځي اته په کوم سترګو دې کور ته بیره نه وځي تو اوس په جیدات کې پزمکه کې په کور کې د پلار په میراث کې نه نشه غواړي سبا په دې دروازه ورنه راځي اولي ورنکو کوری کنو په دروازه په کور باندې بند خور ورور په کور باندې بند کی ولې د خپل حق غوښتل صحابه کرام خپل حق راغست دی بل له ور کړی بخاری شریف کو حدیث ذکر کړی دی چې کله دا آیات مبارکه نازل شو نو حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو طلحه رضی اللہ تعالی عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدمت کے حاضر شو اور دیو فرمائل دا اللہ رسولہ زوالم چی زمان باغ دی بیرحا زوالم چی دا صدقہ کم خیراتی کم دا تاسو قبول کے او خلق باندی اللہ پا دین باندے ولد دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وطا او فرمائے اے ابو طلحہ تا دیر گٹو بار بار تو فرمائے تا دیر گٹو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وطا بیاو فرمائے زمان خدا خوخ دا کہ دا باغ دا دی غریبانانو کی رشتہ دارانو کی خپلوانو کی تقسیم کر ستا پا خاندان کی کم غریبانان دی رشتہ دار دی خپلوان دی اگوی تا داور کر محترم صحابہ کرام دومر لوی مقام حاصل کرو گرز پزمکه باندې او دا وہ آواز و کشار دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا جنت کی مخصوصی کہ اللہ رب العزت پا دنیا کی پاغو باندې دا جنت زیری را لی عشر مبشر لس صحابہ اکرام آغا صحابہ اکرام جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذریعہ باندے ابو دا جنت بشارت و زیر ملاو شوی دی اور دا اصل کل صحابہ اکرام متعلق اللہ رب العزت فرمایا رضی اللہ عنہم و رضو عنہم زدی صحابہ اکرام راضی مدائی زمانہ راضی محترم دا دمر لوی بشارت و دمر لوی سرٹیفکیٹ چی صحابہ اکرام تا ملاوی دا سی بڑا خبر بازے نا ملاوی اوی دا دین دا بارا قربانے ورکڑی قرآن نازل شو آیات نازل شو صحابی راضی ٹول پل غن باغ صدقہ کئی دا اللہ رسول دا باغ میں دی ما دا دیر جات خوخ دی زما دیر محبوب دی دیر جات میں خوخ دی او زا غوارم دا جب دی قرآن میں دی آیات میں زا عملو کر دا صدقہ کر محترم پردی حق خپری دا چی خپل حق رالی صحابہ کرام بل دور کئی